الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم مولوی غلام سعید احساس، معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی، محترم تاریا واتردال، رئیس عمومی کمیته نروژ، محترم مولوی نعیم الحق حقانی هراتی، رئیس مرکز اطلاعات و رسانه های حکومت، مهمانان محترم و نمایندگان محترم رسانه ها، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشریف آوری شما را به کنفرانس مطبوعاتی نتایج سمپوزیم جنوب شمال را خیر المقدم گفته و خوش آمدید میگویم. در این برنامه به ترتیب محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی و رئیس عمومی کمیته نروژ صحبت‌های خود را خواهند داشت و در پایان به سوالات رسانه‌های محترم خواهیم پرداخت. In the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. At first, I extend a warm welcome to our respected guest, Mr. Tarja Waterdal, the President of the Norwegian Committee for Afghanistan and his accompanying team, as well as to all attendants of this program. To begin, we will start our program with the recitation of the Holy Quran. Following that, the Deputy of the Technical and the Vocational Authority and the President of the Norwegian Committee for Afghanistan will deliver their speeches and provide information on the outcomes of the symposium. And at the end of the press conference, the journalist questions will be answered. خب در این لحظه برنامه خود را با قرآن کریم شروع میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظیم. در این قسمت از برنامه از محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی خواهش میکنیم تا آغاز به سخنرانی نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تر هر څه مخکې ستاسو قدرمن حضور ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته تقدیموم. دوهم قدم کې زموږ دغه ناسته چې د نروژ کمیټې سره د تعلیمات خاص په بخش کې یا د معلولینو په بخش کې د یو ګډ تفاهم پر بنا را مابین ته سوې تر څو چې هغوی ته ښه خدمات نور هم وړاندې کړه سو. زموږ اداره تاسو پیژنئ چې اداره تعلیمات تخنیکی او مسلکی هغه خدمات د دې ملک په سطحه باندې کوي چې نن په دنیا کې هغه خدمات یو نړیوال موضوع ګرځېدلې ده چې هغه بیکاره خلکو ته کار پیدا کول. زموږ اداره په هغه رشتو کې خلکو ته تعلیمات ورکوي چې خلک کارګر او مسلکي او تخنیکي جوړ شي تر څو په مسلکي توګه کار وکولی شي او د دې دپاره ښه خدمات پیدا شي او د دې مسلکي او تخنیکي خلکو په واسطه باندې
هغه ولس او هغه نظام اوسا آرام او مترقي سي. زموږ د دغه رشتو او د دغه تعلیماتو په څنګ کې ورسره د تعلیمات خاص یوه مهمه رشته هم شته چې په هغه بخش کې هم موږ تعلیمات کوو، مسؤلیت لرو. تقریبا 2.5 یا 3 میاشتې مخکې د ناروې کمیټې محترم رئیس صاحب او ورسره ټیم یې موږ ادارې ته دعوت سوي وو، مجلس سره اوسو. د مجلس په نتیجه کې پر 2 ډېرو اهمو موضوعاتو باندې زموږ دوی تر مابین تفاهم راغی چې د هغوی له جملې څخه یو هم د تعلیمات خاص موضوع وله چې په هغو کې دوی موږ ته پوره ډاډ او اطمینان راکړي چې په دې بخش کې موږ ستاسو سره پوره همکاري کوو. البته تر دې مخکې دوی په دغه بخش د تعلیمات خاص کې یعنې د نابینایانو او ناشنوایانو لپاره د خدماتو د تعلیماتو په بخش کې په 6 ولایتو کې همدوی را سره فلحاله په تعلیماتو په خدماتو په همکاریو لګیا دي او هم نورې کمیټې نورې مؤسسات هغه هم شته چې په دې بخش کې موږ سره د پام وړ همکارۍ کړې دي. په دې بخش کې پوره خدماتو کې ونډه را سره اخیستې ده او ښه خدمات موږ سره عرضه کوي او پیشوي د ولس او د هیواد خلکو ته. دغه د تعلیمات خاص یا د معلولینو دپاره خدمات تاسو ته معلومیږي په افغانستان کې دې ته ډېر خاص ضرورت شته. دلته د دغه یو خو 40 کاله دلته انقلاب تیر سوی دی. مختلف د دنیا هغه اشغالګر و، هغه استعمار والا، هغه تجاوزګر قوتونه چې دلته راغلي، مختلف قوتونه یې دلته استعمال کړي، بمان و جنګونه سوي. د هغوی په نتیجه کې په زیات تعداد باندې انسانان هغه معیوب سوي دي. نو نن مسؤلیت د دنیاوالو د دې جوړیږي چې د دوی په بمانو باندې، د دوی په جنګونو باندې، د دوی په ظلم و د دوی په وحشت باندې چې هغه معیوب سوي انسانان دي، د هغوی ژوند له خطر سره مخامخ دی، له مشکلاتو سره مخامخ دی. نن مسؤلیت لري چې دوی باید رامخته سي او د هغوی سره د پاته ژوند په باره کې د امکاناتو برابرولو، د سهولیاتو برابرولو، د تعلیم برابرولو، د وسایل راوستلو په بخش کې خپل مسؤلیت ادا کړي او خپل کار وکړي. دا یوې خواته دا خلک شته چې دا د دې مستحق دي او دا د دې حق دی. نظام الحمدلله په دې بخش کې تر ډېره حده پورې کار کړی دی. دنیاوال په دې کې مسؤلیت لري، باید رامخته سي، خپل مسؤلیت ادا کړي. او دغه خدمات د دوی هم انساني، هم بشري، هم یو نړیوال مسؤلیت دی. باید خپل مسؤلیت درکړي او دغه مسؤلیت باید له سیاست سره ونه تړي، دا له سیاست څخه رابیل کړي. دا د دوی له هرې نګاه د دوی مسؤلیت جوړیږي. په بین المللي قوانینو هم د اسلام پر بنا باندې هم د یو مظلومانو سره د یو عاجز قصر سره د تعاون پر بنا باندې هم د دوی مسؤلیت دی چې باید راوړاندې سي. البته د ناروې کمیټې څخه موږ تشکر کوو چې په دې بخش کې وختي راوړاندې سوي او په دې بخش کې ډېر کار کړی دی او 6 ولایاتو کې دوی موږ سره پوره خدمات تروسه کړي او د نورو دپاره یې موږ ته پوره ډاډ راکړی دی. د هغه په نتیجه کې دوی دا کوشش وکوي چې تېره ورځ تاسې ولیدل موږ یو سمپوزیم ترتیب کړی و مشترکه چې د ناروې کمیټې په همکاریو باندې د ناروې هیواد څخه په 100 کسان په دې کې انلاین شرکت کړی و او د اندونیزیا هیواد څخه په 100 کسانو په دې کې په انلاین شکل شرکت کړی و او زموږ د هیواد د مختلفو وزارتونو مسؤلین او کارمندان په دغه مجلس کې ګډون کړی و. بیا موږ څه شیانو ته تفاهمنامو ته سره ورسېدلو چې په دې باندې په ګډه کار وکول سي، د نړیوالو توجه دې ته راواوړي او په دې بخش کې دغه موضوع ته نور هم اهمیت ورکړل سي او نور هم ښه خدمات وړاندې کړل سي، ځکه دا یو عاجز قشر دی او دا پر ټولو باندې حق لري. البته په دې بخش کې چې د امارت اسلامي افغانستان بیا د اداره تعلیمات تخنیکی او مسلکی تر کومه حده خپل وس او توان دی الحمدلله هغه یې کړی دی. موږ په ټول افغانستان کې په 34 ولایاتو کې چې پخوا موږ 14 مرکزه درلودله، د امارت اسلامي افغانستان په راتګ سره د دې فتحې څخه راوروسته د امارت په حاکمیت سره
دا په ټول افغانستان کې د دې دپاره تصمیم ونیول سو چې دا مراکز به ایجاد سي. په زیاتو ولایاتو کې ایجاد سوي، په کمو ولایاتو کې هغه پاته دي له دې وجې چې هلته تر اوسه پورې یا تعمیرات نسته، یا د استاز د کمي سره موږ مخامخ یو، یا د هغوی دپاره امکانات نسته. ډېر جدي تلاش مو روان کړی چې دا مراکز په ټول افغانستان کې ایجاد سي او د دې دپاره د استادانو تربیه وکولی سي او د دې دپاره ضروري امکانات را پیدا سي تر څو دغه زموږ ورونه چې زیات حقوق لري پر جامعه باندې دوی هم دونه اندازه تعلیم وکوي چې خپل هغه ضروریات ورباندې رفع کړي، هم په دونه اندازه کې د یو کسب و کار زده کړي چې دوی ورباندې خودکفا سي. موږ پر دواړو بخشونو باندې په دې بخش کې کار کړی. د دوی دپاره مو د عقایدو رشته او مضمون دا نوی الحمدلله جوړ کړي، ترتیب سو، اوس عملي روان دی. د دوی دپاره مو د فقه په بخش کې رشته ایجاد کړله، جوړه سوله، عملي روانه ده. د دوی دپاره مو د حفظ شعبه الحمدلله ترتیب کړله. د حفظ په باره کې ښه تعلیمات تاسې به کله کله په دې مجلسو کې لیدلي، موږ یې دلته مو راول د رسنیو مرکز ته ډېر په یو جالب داودي حنجره سره ډېر ښه تلاوتونه الحمدلله اوس کوي. او د دوی دپاره مو د دونه اندازه د کسب کار تر یو 8 قسمه پورې ترتیب کړی دی چې د دې کسب کار په واسطه سره دغه زموږ ورونه او دغه زموږ خویندې دا خودکفا سي، دا د کور او د جامعې د اوږو بار نه سي. دوی دونه کار وکولی سي چې په هغه سره یو څه ناڅه هغه خپل مصارف په خپل لاس باندې پیدا کړي، خپله حلال نفقه په خپل لاس باندې پیدا کړي. خو دا په دې باندې بسیینه موږ نه کوو، نه د دوی دپاره کفایت کوي. زیات خدمت ته دلته ضرورت شته، زیاتو ضروریاتو ته دلته ضرورت شته. هغه کې باید نړیوال چې مسؤلیت لري هغه هم رامخته سي او هغه هم پر دغه پله باندې قدم کښېږدي. کوم چې د ناروې کمیټې ایښی او دلته راغلي عملي خدمات یې شروع کړي دي، نور هم باید رامخته سي، نورې مؤسسات هم رامخته سي، نړیوال هم رامخته سي، خپل مسؤلیت درکړي او په دې بخش کې کار وکړي. او نور موږ لګیا یو چې نور د دوی څه ضروریات دي پر هغوی باندې تحقیقات کوو، هیئتونو نظارت مو ځي، هغه راټولوي. په هغه بخش کې انشاءالله العزیز تر خپله وسه پورې موږ کار کوو. خو له ټولو بخشونو څخه مو دا بیا غوښتنه ده چې په دې بخش کې پوره توجه وکړي. دویم هغه قشر دی چې هغه مرزاده، نابینا او ناشنوا پیدا سوي دي. د هغوی هم ما تېره ورځ کې مو ویل که پر دې بخش باندې هم د طبي تحقیقات وکول سي، دا به هم د دغه جنګي هیوادونو، د اشغالګرو هیوادونو زیاته برخه مسؤلیت د دوی وي چې په دې بخش کې ځکه د دوی د هغه زهرجن موادو، د زهرجنو بمانو، دغه مضرو بمانو، دغه خطرناکو زهریله موادو د استعمال په وجه باندې دلته دغه ډېر بچان هغه معیوب سوي، ناشنوا سوي، نابینا سوي دي. دا مسؤلیت هم دوی ته ور اوړي تر زیاته برخې پورې. نو له دې وجې هم د دوی مسؤلیت جوړیږي چې دوی په دې بخش کې کار وکړي. د دغه نابینایانو او ناشنوایانو په بخش کې الحمدلله موږ تر یو حده پورې کار کړی، خو دا کافي نه دی، نور کار ته هم ضرورت شته او د دې دپاره موږ کوشش کړی دی چې په څه طریقه رسیدګي وکړو تر څو دغه خدمات هم نور ښه وړاندې کړو. البته بل ورځ سمپوزیم کې چې په دې بخش کې تحقیقات وسوله، د مختلفو داخلي او نړیوالو پوهانو نظریات راټول سوله، د هغې جمله بندي وسوله. نو هغه جمله بندي کې څه مواد دي چې هغه به مشترکه اعلامیه زموږ له طرفه او د ناوې د محترمې کمیټې له طرفه ستاسې په دسترس کې درکول کیږي، تاسې ته به رسیږي. پر هغه اهدافو باندې به په آینده کې انشاءالله العزیز کار کول کیږي. نو تر ډېره حده انشاءالله کار سوی، نور کار ته هم ضرورت شته. دغه یو مهمه موضوع چې موږ ستاسې سره شریکه کړه. له الله جل وعلا شانو څخه غواړو چې دغه یو مهم قشر، یو عاجز قشر زموږ د جامعې چې دغه ته ښه خدمات وړاندې کړی سو او وکولی سو چې دغه خودکفا سي، وکولی سو چې دا هغه د مظلومیت له حالته څخه راوځي چې په یو کنج و کنار کې ناست صرف نظر ګرځېدلی، چې دی هم ښه په تعلیم باندې موږ مزین کړو، هم یې د کسب و کمال له وجې خودکفا کړو. د الله جل وعلا شانو څخه نصرت غواړو او د ټولو هغه مسؤلو مراجعو څخه په دې بخش کې توجه غواړو. اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولجمیع المؤمنین. جهان سپاس از محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی. At the moment we kindly request the President of the Norwegian Committee to deliver his speech.
you so much. And I will probably second my colleague, the Deputy Director of TVT. So please bear with me if I repeat some of the same issues that he has talked about, because we have done this in partnership. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته ښه راغلاست وایم. زما د تخنیکی او مسلکی زده کړو ادارې مرستیال معین صاحب ځینې ټکي وویل، کیدای شي هغه ټکي زه بیرته تکرار کړم او کوم چېرته تکرارول نو تاسو هیله ده چې حوصله یې د اورېدو ولرئ. The last 2 days has been a landmark event. پرون ورځ یو داسې سایمپوزیم و چې هغه په خپل شکل کې بېسارې و. It's the first time that we have 2 countries in the global south and 1 country in the global north having a joint symposium on disability inclusion. دا په لومړي ځل په دې ډول بېساری و چې په لومړي ځل په 2 هیوادونه چې د نړۍ په جنوب کې پراته دي، اندونیزیا او افغانستان، او یو چې په شمال کې پروت دی، نروې ترمنځ په مشترکه د معلولیت لرونکو وګړو د زده کړو شمولیت په اړه خبرې وشوې. This was a hybrid event, as the Vice Director has said, with parallel sessions both in Bandung, Indonesia, Kabul, Afghanistan, and Oslo, Norway. دا لکه څه ډول چې معین صاحب یادونه وکړه، په آنلاین او په عین وخت کې مخامخ ناسته وه چې په آنلاین بڼه د اندونیزیا په بندونګ، د ناروې په اوسلو او د افغانستان په کابل کې ترسره شوه. It's a symbol of unity between the global south and the global north. چې دا د جنوب شمال او همدا ډول د جنوب شمال ترمنځ د یووالي او اتحاد یوه نښه او سمبول ښکارندویي کوي. More than 100 key stakeholders met face to face during the past 2 days here in Kabul. لسلو زیات شریکان مخامخ په کابل کې له یو بل سره مخامخ شول چې په دې موضوع باندې بحث وکړي. And at the same time, key stakeholders met in Bandung and in Oslo. او په همدې ډول د اندونیزیا په بندونګ او د ناروې په اوسلو کې هم شارکان سره کېناستل او په دې مهمه موضوع باندې خبرې وکړي. The event enjoyed great support among all key stakeholders in the 3 countries. د سایمپوزیم د درې واړو وزارتونو د مهمو سکترو اړوند ادارو مهم ملاتړ درلودو. And as an evidence of that, key government officials from Afghanistan, from Indonesia, and from Norway participated. چې دا په دې سایمپوزیم کې د افغانستان د اسلامي امارت د مهمو وزارتونو استازي همدا ډول د اندونیزیا او ناروې کسانو په دې سایمپوزیم کې برخه اخیستې وه. And the fact that the Deputy Director for TVT opened the symposium in Kabul او دغه سایمپوزیم د مسلکی او تخنیکی زده کړو د ادارې لخوا د معین لخوا پرانستل شو. At the same time, the Deputy Minister for Martyrs and the Disabled and the Deputy Minister of Economy shows the strong commitment of the Afghan government towards the disability sector. او همدا ډول د افغانستان د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت معین او همدا ډول د شهدا او معلولینو وزارت معین صاحب د اسلامي امارت قوي تعهد د دې په دې برخه کې څرګند کړ چې دوی به مرستې ونه سپموي. And the commitment is not about charity. او دا تعهد او ژمنه یوازې د خیرات په برخه کې نه وه، but it is about the equal participation of persons with disabilities in schools, in the job market. دا ژمنه او تعهد د هغو کسانو چې معلولیت لري په ټولنه کې د هغوی ګډون، په زده کړه کې د هغوی ګډون او د اقتصاد او د کار په مارکیټ کې د هغوی د ګډون په اړه وه. And because of the different time zones between Indonesia, Afghanistan, and Norway, we had 1.5 hours where we had joint sessions. د افغانستان، اندونیزیا او نروې هیوادونو د وخت تفاوت په پامنیوي سره موږ 1.5 ساعت مشترکه د درې واړو هیوادونو ترمنځ غونډه درلوده. And the fact that the
joint session was opened by the Chancellor of the University of Oslo. او دغه درې اړخیزه مشترکه ناسته د اوسلو پوهنتون مرستیال لخوا پرانستل شوه. And that the Vice Chancellor of the Indonesian University of Education and the University of Oslo closed the event. او همدا ډول د اندونیزیا د دولتي پوهنتون د ښوونې او روزنې د دولتي پوهنتون او همدا ډول د اوسلو د دولتي پوهنتون د مرستلیانو لخوا دغه سایمپوزیم پای ته ورسېدو. Shows the strong commitment of international academia to remain engaged with their colleagues in Afghan higher education institutions. چې دا د دې ښودونکې ده چې ټول علمي مرکزونه د افغانستان له علمي مرکزونو او نهادونو سره د تعامل او همکارۍ ژمنتوب لري. In addition to Tibet Authority, the Norwegian Afghanistan Committee and the University of Oslo and the Education University in Indonesia, a host of other Afghan, British, Indonesian and Norwegian organizations, research institutions supported the symposium. او د نروې همدا ډول د اندونیزیا او د افغانستان د تخنیکي او مسلکي زده کړو د په کوربتوب باندې د ترسره کیدونکي سایمپوزیم ځینې نور د نړیوالو ادارو محققان او څېړونکي هم راټول کړل چې په هغې کې د برطانیا ځینې محققان او همدا ډول د نورو نړیوالو نهادونو چې په دې برخه کې کار کوي په دې سایمپوزیم کې رابلل شوي وو. And as the Deputy Director of Tibet have said, the aim of the symposium was to bring people together. لکه څه ډول چې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مرستیال وویل د دې غونډې د دې سایمپوزیم موخه دا وه چې خلک راټول کړي. Academicians, علمي خلک، education planners, هغه څوک چې ښوونیزې برنامې پلانوي، donors, او همدا ډول بسپنه ورکوونکي یا تمویلوونکي د پروګرامونو، UN agencies, د ملګرو ملتونو مختلفې ادارې، national and international NGOs, همدا ډول نړیوالې او ملي ادارې، and maybe most importantly, organizations of persons with disabilities. او تر ټولو مهم دا چې هغه ادارې چې معلولیت لرونکو وګړو لخوا رامنځته شوي او دوی یې په رهبرۍ کې دي. Making sure that in future that all schools, communities and workplaces are inclusive of all. چې دا د دې ښودونکې ده چې په راتلونکي وخت کې به ټولې ښوونیزې ادارې، خدمت وړاندې کوونکې ادارې او د ټولنې نورې اړونده ادارې به ټول ګډونه وي او ټولو خلکو ته به په پرانیسته غېږه هرکلی وایي. Because exclusion of persons with disabilities knows no boundaries. ځکه چې د معلولیت لرونکو وګړو له ټولنې نه انزوا کې ساتل هیڅ سرحد نه لري. It's therefore important that we have global collective action to address the stigma and discrimination of persons with disabilities. نو د همدې لپاره د نړۍ په کچه ټولیزو اقداماتو ته ضرورت دی تر څو موږ هغه تبعیض او ناوړه کلماتو ته چې د معلولیت لرونکو وګړو په حق کې ترسره کیږي او له دوی سره کیږي د پای ټکی کیدو. It's therefore essential that all humanitarian programs, all long-term development programs must include women, men, children and youth with disabilities. نو په همدې باندې موږ توافق ته ورسېدو چې ټول لنډمهالي او اوږدمهاله بشري او د تلپاتې پرمختیا پروګرامونه باید په خپل غېږه کې د پای نقطې څخه تر پایه پورې په ټولو پروسو کې معلولیت لرونکي ماشومان، ځوانان، میرمنې په خپله غېږه کې راونغړي او داخلي کړي. Then you may ask yourself, okay, you met for 2 days and you talked, and what's going to happen? کېدای شي دوی له ځانه وپوښتي او یا له موږ نه وپوښتي چې تاسو له 2 ورځو په بر کې له یو بل سره مخامخ شوئ، خبرې مو وکړې، خو د دې نتیجه څه وه؟ We have agreed on a joint way forward. موږ په دې موافقه شو چې باید په ګډه پر ګډه د مخکې لارو پرانیستونکو لارو په اړه فکر وکړو. We encourage the Ministry of Economy to make sure that all programs that they need to approve include persons with disabilities.
موږ په دې هوکړه وکړه او دې نتیجې ته ورسېدو چې د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت چې کله پرمختیایي او بشري مرستو پروګرامونه او پروژې تاییدوي نو په هغې کې باید دا تضمین شي چې معلولیت لرونکي وګړي برخه لري. And that persons with disabilities, that this is not just an afterthought, that you can add them on at the end. It's important that persons with disabilities are also part of the planning, the implementation, the monitoring and the evaluation process. دا باید دغه د معلولیت لرونکو وګړو شمولیت په پروګرامونو کې باید داسې نه وي چې موږ یوازې فکر وکړو چې دوی باید په دې کې ګډون ولري، بلکې هغوی باید د پروګرام له پیل کولو، پلانولو، ارزولو، تطبیق او څارلو په ټولو پروسو کې باید داخل وي. Number 2, we agreed to form a group of experts, practitioners and activists from Afghanistan, Indonesia and Norway to guide the development of a list of concepts and terminologies. موږ په دې سمپوزیم کې په دې هوکړه وکړه چې د متخصصینو، څېړونکو او د زده کړو فعالانو یوه ډله جوړه کړو تر څو د هغو مفاهیمو او اصلاحاتو یو قاموسونه او لیست ترتیب کړي. As the Deputy Director of TVET said, there is a lot of misunderstandings. There's a lack of agreement on which words to use to describe different issues related to disabilities. لکه څه ډول چې د تخنیکی او مسلکی زده کړو مرستیال اشاره وکړه، موږ تر اوسه پورې داسې یو څه نه لرو چې معلولیت لرونکو وګړو ته د افهام او تفهیم په برخه کې استعمال کړو. ډېر څه دي چې هغه د دوی سره د ارتباطاتو او اړیکو ټینګولو په برخه کې ستونزې زیږوي. And the words we use, they do hurt. هغه کلمې، هغه نومونه، هغه مفاهیمې چې موږ یې معلولیت لرونکو وګړو ته استعمالوو دوی خوابدي کوي او ځوروي یې. And this comprehensive document will guide both government officials, education planners, service providers, everyone within the disability sector and within the society at large. دا خرړهیز قاموس او د لغاتو ذخیره به ټول هغه کسان چې په دولتي سکتور کې معلولیت لرونکو وګړو نور خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي، د ښوونیزو برخې فعالان په ښوونځیو او نورو برخو کې همدا ډول په ټولنه کې راهنمایي کړي چې معلولیت لرونکو وګړو ته څنګه مناسبې کلمې د ښه افهام او تفهیم لپاره وکاروي. Number 3, we have agreed to work together, both the Tibet Authority and the Norwegian Afghanistan Committee, to coordinate Braille production, to make sure that every single child, every single youth have access to books in Braille. موږ همدا ډول د تخنیکی او مسلکی زده کړو ادارې سره تفاهم ته ورسېدو چې د بریل خط له طریقه هغو ماشومانو ته چې معلولیت لري اړوند د کتابونو او د نصاب برخه چاپ کړو. The Afghan National Organization of the Deaf, this is number 4. The Afghan National Organization of the Deaf have developed an amazing dictionary of 6,000 words in sign language. دا د هغو اقداماتو څلورم اقدام دی چې موږ ورباندې کوو، هغه د معلولیت لرونکو وګړو چې په د اورېدلو په برخه کې ستونزه لري د 600 کلماتو یو قاموس ترتیب کړی دی. We have therefore agreed to support that with a visual dictionary because sign language is a 3-dimensional language. So we will do a visual video of key concepts and words within sign language to enable more people to learn sign language. نو موږ به له دوی سره په ګډه دې کار ته ادامه وکړو ځکه چې د اشاروي ژبه 3 اړخیزه ده، هغه باید هم انځوریزه هم اوسي. نو موږ به د دوی سره مرسته وکړو تر څو دا اشاروي ژبه لا پراخه او غني کړو. Number 5, we have agreed toward recognition of organizations of persons with disabilities. او موږ په 5مه برخه کې دې توافق ته ورسېدو چې هغه ټولنې چې د معلولیت لرونکو وګړو لخوا رهبري کیږي او دوی مسؤلیت لري د هغوی د پیژندنې او رسمیت په برخه کې کار وکړو. To make sure that the voices of persons with disabilities are heard. تر څو دا یقیني کړو چې د معلولیت لرونکو وګړو غږ اوریدل کیږي. That they are seen. او دوی لیدل کیږي.
and that they are included. او دوی په ټولنه کې بیرته شاملېږي. So this was not just 2 days of talk. This دا will lead to concrete steps forward. دا یوازې 2 ورځنۍ راټولېدنه نه وه چې موږ پکې یوازې خبرې وکړو، بلکې دا به د غوره اقداماتو او عملي کارونو په مخ یوه لاره پرانځي. And then I would like to take the opportunity to give my warm thanks to the Tibet Authority for their cooperation and support. زه غواړم چې له موقع څخه په استفادې د تخنیکي او مسلکي زده کړو له ادارې څخه مننه وکړم چې له موږ سره یې غوره همکاري درلوده. To the Ministry of Economy, او همدا ډول د اقتصاد له محترم وزارت څخه، to the Ministry of Martyrs and the Disabled, او همدا ډول د شهداو او معلولینو له وزارت څخه، and to the Government Media and Information Center for hosting this press conference. او همدا ډول د اسلامي امارت د رسنیو او اطلاعاتو له مرکز څخه چې دا کنفرانس یې برابر کړو. And thanks to all the media for coming, because this needs to be promoted. او د رسنیو له استازو ډېره زیاته مننه چې راغلل او زموږ سمپوزیم ته خپروي او وده ورکوي. Thank you so much. ډېره زیاته مننه.